د سوابي بازار او دروجي میاش دا ګرمه ګرمه یعنی وای شي دا وګوره ډیر په خیال او په احتیاط په کې لذي لکه چې نزان خو کې نه سو خو چپلای دي چپلې دي جامې دي جوړې دي هر یو شی بزان د خپل راي ګرمه ګرمه ای بری جوړه کړی پولیس په کې لوم دي پولیس په کې لوم دي ټول خلک به کې خپل خپل ډیوټای کې چرګان والا په کې لوم ګرځي راي د وبا خان زما مخ ته سره درې په لشکانه دا وګورې خمال ګرو د ثوابای بازار ډیر مې تیر کړ لګ مې وراده تا او کزکا چې ما ته پخپل او ما ګران ده په یو لاس ډریوینګ کوم په بل لاس تاسو له ویډیو جوړو او ما جره ثوابای مړه یو کو ډاکټر تا او ګولو وارو کا خدار نن ده له استاد لاینجا جوړه شو مال ګرو ها بیا د سره خمال ګرو هغه پکې د زین محمد اواز راکې سی ګړه بڑا داډی نه تقریبا نه وتی دمو په سوابای کې روان يم په بازار کې وزه سره ګاډي را ګرم ګرم ای بل ته اوخه ما ته سوابای ماحول به وي نه سوابای ته خوراتلې نه شي اختر نه شي کوله خو ځا چې کوم مسافرونه دي کنه هغه به سره د حلاکه کنټرول وو به وي دي لیدا کاته بو کې من منیا بو کې مشل به جوړ کې نو دا د ستار ستر ګلوان دي د زلګو سرونو د سوابای رنگونه کلی بل ته اوخه ما دا په ګلو غوري څوک په ګل خپل کلو ویني څوک په ګل خپل خپلوان ویني څوک په دې ډېر کانځلې وکي څوک په دې ډېر مننه وکي دا ارجه خپل نظریه ده چې چا په دې څنګه او څنګه څنګه خبره وکړي ځان له به کوي او راځي به په لکه منشنه او په کیسونه وشي ولې چې دې کې هر چا اختیار دی یو ویډیو یو سړی وکي نو هغه به یو سړی کانځل وکي منم دې ولا کدا کانسل جواب پتا او زه په کانسل کې څه کنه ورکو چې دا ویډیو دا د کانسل لپاره تا نه وکړي خو دا هغه خپل نظریه او په دې ویډیو کې او ستاسو کول نه صاحب خپل نظریه وا نو کم سي کم دا ار سړي د نظریه جواب به ورکي او غل به ولټه جواب ته نه ورکي ستاسو د کسٹمر کیر په شان دي خبرې چې هغه به ارزه وي خو ته به بیا هم وایې چې خاجي او چې زکه چې ته یو سوشل میډیا چلې چې سوشل میډیا چلې د سوشل میډیا لپاره دا لري چې لپاره ښه اخلاق وکړ دي که یو ډاکټر شو که یو استاد شو مثال په تور کې یو ریورم شو نو هغه د ټولو نه مخکې که یو دکاندار هم شو نو هغه د ټولو نه مخکې اخلاق وکړ دي د اخلاق په دایره کې دنه خبرې وکړ دي چې دته یو سړی بد خبره وکړي کوم به دې په ښه بدلی او دې به ورسره ښې خبرې کوي نو اله به هغه کار کېږي دې کې به داسې لیونی هم راځي لکه دې کاکا ته وګوره او روغ به په کلوم د دنیا راځي نو ته به روغو سره هم د لیوانو په شان چلیږي او لیوانو سره به هم د روغو په شان چلیږي پوه شي نو روغ په خبره پوهېږي او لیوانې نه پوهېږي نو ته به جی جانار چا سره کوې نو خبرې دا دي چې دا رشکې والا په کې راغه خو خدای دې خېله ورولي خیر شو نو کیسه داسې نه ده کیسه داسې ده چې لکه تر اخلاقو پورې خبره کوم ملګرو د ټولو نه ضروري نه دی خپل اخلاق خپل اخلاق به صحیح ساتي حالات به صحیح شي که دې اخلاق صحیح نه وي نو حالات بالکل نه صحیح کېږي دا حالات لپاره دا اخلاق کو ضرورت ہے دا اخلاق کو دا پار دا حالات ضرورت ہے اس پہ بن کا مزہ کی دارش کی والا بن ہو گئی ہاں ماں خدا نے یوٹیوب لے ویڈیو کولا انو بس اگر خوان دیو نہ کہتا آواز رکھ نہ بس اگر سسٹم میں سے گڑبڑ ہو موبائل دراوا بس اپ اگر